ويكم خلق چه احادیث پوری ٹوگی کے او خان دی او ردون بھی کئی اگو یہ روایت ذکر کے او پاگئی پوری خان دی او مزاق کے ویدا سا خبر دا منلو دا اگر روایت امام بخاری را وڑے دے عمر بن میمون نا او عمر بن میمون وی چه ما دا جاہلیت پا زمانہ کی شادوگان لی دلے او ما او پیر را قصد او سبین کڑے موا شادوگان لی دلے چه اگوی را جمع شو او یو یو ایچی دے آگئے پکی رجم کڑا دید اللہ سے چاگی زینہ کڑے ہو نو سوی دا خبر ویدوی خان دیدے پوریجدہ کی یعنی شادوگان او بیا زینہ ہوشی او بیا پکی رہو لگی کمی چی زینہ کڑے دا آگا پکی مڑکی او شادوگانی مڑکی او رجمی کی دی پوری وی خان دی نسوال داده چی دیسی سری واید شتی یو دویم دا چی حیوانات و زناور یو بل سر ودونه کی او زیناتی کی گی دا گوینم جواب دی مسئلی یاگ داده دا قصه امام بخاری رحم الله روڑی دا عمر بن میمون دا سی خبر جو سی بخاری کر عمر بن میمون او عمر بن میمون ده دب باركي چه تاريخو گوري عمرو بن ميمون ابو عبد الله الكوفي ده ده جاهلیت پا زمانه كم پاتي شوه ده او بيا پا اسلام كم پاتي شوه ده او مسلمان شوه خود ده رسول صلى الله عليه وسلم لدل انه ده نزكه ده ته صحابيم نشوه له و ده ته تابعيم نشوه له ده ته مخضرم وله كي ده دوان زمانه لدل ده ده اسلام زمانه لدل ده ده جاهلیت زمانه لدل ده نو اول خدا خبر ہے کہ عمر بن میمون خبر ہے نہ دے پیغمبر خبر ہے نہ دے صحابی خبر ہے اول خدا خبر ہے دول پکار تھی او اگر دے تفسیری ذکر کردے دے پیو بعضو کتابوں کی دے خط تفسیری را گری دے چی یمن کیوی دا قصہ شیو او ما گڑی بیزی ساتلی نو آل تا چی دے نو ما دا قصہ لی دلی و نو اول خدا خبر ہے کہ چی دا نہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر دے نہ دے صحابی دا عمر بن میمون چی دا یو دین دارا مسلمان سڑے دے مخدرم دے دا تابعینو نا غور دے دا صحابیانو نا لانت دے امام بخاری صرف دا خبر را نقل کردے دا چی دا پا جاہلیت کے دا خبر لی دلی دا او سند دا عمر بن میمون پوری خسائی دے یعنی پا امام بخاری خو جرحا نیشی کہ دے جرحا پا امام بخاری علا کہ دے چی یا خو سند کم زور ہے یا امام بخاری ویلے چی پیغمبر وی یا امام بخاری ویلے چی صحابی وی نو امام بخاری خطا تا سبا خبر کرد چی عمر بن میمون وی چی ما دا جاہلیت پا دور کی دیس خبر لی دلی ایمان قرآن و حدیث من دیدا پورا ایمان پا کار چی پا دیکھ اخوا دیکھوا نکی او چی کل تابعینو کی سوک سا خبر کئی اگلی لمن دا حدیث و درجہ نا ورکو چی دا دیسی دیل اکسن چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر کردی جو دی بلازی ایمان روڑی او که اخوا دیخوا شوی نا تب کافر کیے گی نا پا دیکی دیر احتمالات شتی دیسیم کی دیشی لکہ اسی اکس دا ویلیشی چی عمر بن میمون دا شادوگانو بخبر اسے پوئی دو دا دا سب تولے گی دا چی دوی رجم کئی او دا زینا دا لسے رجم کئی دا دا اگر گمان دے چی دا شادوگان چی را جمع شیوی دی او دا یو وجنی نو دا اغتی دا نتیجه رو ویسته چی دا زینه کرده دا و دا را جمع کی یو علیم تیر شوه دی تأویل مختلف الحدیث اغیو کتاب لکلی دی ابن قطیب الدینوری رحمه الله اغوی کم خلق چی دی حدیثونو پوری خان دی و دا روایت ذکر کین اغوی تا منگ دا وایو چی اول خدا نه ده پیغمبر خبره ده نه ده صحابی خبره ده عمر بن میمون یو قصه ذکر کرده ده او کی دیش عمر بن میمون ده قصه دیسی لیدلی چی شادوگان را جمع شوی دی یو پکانو بندی ولی وجنی نو اگه ده گمانو که چی ده با زینا بکلی زکی وجنی زکی چی ده لازم با گمان که اخوی با جبا نپوید اوی کی دیشی زینای کلی ذکر چھے پا بہائیمو کے و زناورو کے مشہور پا زینہ باندی آگا دا شادوگان تھی
او ده عربو یو متل لے عرب متل کی لکه چه کم سڑے زناکاری و ریاضو باللہ دیر ویده ده شادورم زیاد زناکار دی عرب ده متل کی نو شادو کی ده بیماری دیر زیادت دی نو کی دیش عمر بن میمون پا دیبان دیلی دلی خواه بیادیسم کیگی چه ده زناورم یو بلا سزاگانی ورکی دیکم ست عجوب نیشتی ایده ست عقل نبعید خبر خونه ده چه شاد زناور را جمشی یو طولگی او یو لبکی سزاور کی ملی کی زخمی کی دیکی ستاگه نیشتی او شادوگان چه یو بلولی را ولی یو بلا چه سزاور کیم پا دیل اصونی ورکی او ده انسانانو تا پا دی زناورو کی انسانانو تا دیر نیشدی تی نو ده دوی سزام دیسی نو ده سه خبر بعیده بعیده نده بلا چه را شادو یعنی پا دی نور زناورو کی بدل دی دیسی بدل دی چه دیر خویونو کی دی انسانانو تا نیجدی دی نو ده با عمر بی ممون لیدلی اوقت ده اگر او استودی کسی عیب نیشتی اگر که بعض علماء ده دین انکار کرده و ده نیشی که دی او شادوگان مکلف ندی مثلا اگوی رجم کی اگوی بین خدا مسئله ندی ای خودشه نو منگ دا ویو چه دی که حس یعنی بعید خبر نده چه دا قصه دی حقیقی او عمر ابن میمون چه کم گمان کرده دا دی سی زکر چه دا حیواناتو دا کم دنیا چه دا کنه که دا دی بباره که تاسو مطالعه او کرده یام پا انترنیت مندیو که تو نو دا یوزان لدنیا دا چه دی که عجائبات پراته دی حیران بشه دا که عجائباتو تا نو هر خبر سڑه دیسی نیشه رد کرده او دا سنگ که دیشی خبری تا جور کزیده پکار دی داگه تحقیق پکار دی او عربو دا خبر کڑی دا عربو با پخا دا خبر کولا وی واده او غیرت واده او غیرت چه دا پا انسان که دا صفت تی پا زناورو که یو هم دی صفت تا ندی نیجدی کمچه انسانانو که دی سوای دا شادوگانو نیچه اگو بگدیر نیجدی دی یعنی وادم کئی او غیرت پا کیون دیری پا شادوگانو کی او امام ابن تیمیه رحمه اللہ وی وی دا شادوگانو نالاوه دا قسم قسی من پا مرغانو کری دیری دی دیکی سب یعنی سب ناشنا خبر نیشت او امام ابن حجر دا یو علیمنا دا قسر نقل کرده دا کتاب لکره دا علیم کتاب الخیل اسون مبارکی لکره دا او فتح الباری کی امام ابن حجر دا قصه ذکر کرده دا چی یو دا اسی یو بچه راولا گی دو او دا خپل مور نی شهوت بورکو نو کل چی دی یعنی بین پی ولا گی دو چی دا خوزما مور دا نو راولا گی دو دا خپل عورتی پی دی خپل و غاخونو بندی پریکو دا خپل عورتی پی دی خپل و غاخونو بندی پریکو چی ندا ما سکارو کو نو چی اس او اس نو اخیار نده سن چی شادو ده چی اس دا کار کولیش نو لبا شادوگانو کی دست عجیبه دست یو علیم ده الشیخ عمر الاشقر دا غیو کتاب ده العقیده فی اللہ دا اللہ ببارک عقیده اغب اگر کتاب کی دا قصه ذکر کرده وی یو میگه و میگه اگه دیر میگیان پسی راجم شور دروگ و دلاسی امر کرده اگه دروگ بیر باقی میگیان راجم شور ایو میگی امر کرده دروگ و دلاسی که دروگی بیر اگه دروگی سنگ بیر و یو سڑی با دانه خود روزانه دی میگی تا چی کل با دیر آگه نو تا باقی نورو میگیان تاوازو که ویراش نچی دی سڑی با دا نور ولی دو چرا روان دی یعنی کتوی و تا نو دا با دانه دا زینو چا تا کر بیا بیا یوسو پیری و سرده کارو چه یوسو پیری و سرده کارو کو نو اگر طول را جمع شو دا غیو میگه مرکو چه دمونگ تنگ کرو دمونگ لا تکلیف را کو او نن سبا خود دا خبری دی ویڈیوگانو کیو گو ری لگ دا دی ٹک ٹاکو ناو دا دی جاکو ماخو ناو دا پالتو کسو نا چه سرده دمشی او پا انٹرنیٹ کی آگر سو گو ری چه اگر مفیدی نو اگو لفایده ورکی که تاسو دی باره که سر چوکی وی گوری چی ده حیواناتو کم عجیبه دنیا چی اگه پو ویڈیوگانو که لیده کی گی تاسو با حیران شی نو جواب داده چی
دا خبره اولنی جواب داری چې دا نه د پیغمبر خبره ده او نه د صحابي خبره ده.